زما د وطن ګرانو کتونکو دوستانو هیله لرم چې تاسو به روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربا اعظم خان مندوخیل او تاسو ګورئ وطن. ګرانو کتونکو د عید د نوو فلمانو په باره کې بریکینګ نیوز له تاسو سره شیر کوم. دا بریکینګ نیوز کې چیش دی کم داسې شی دی چې ما ته ضرورت پیش شو چې زه له تاسو سره د عید د نوو فلمانو دا ویډیو تیار کړم. تر بریکینګ نیوز د شرکولو له مخه په کار دی چې زما چینل سبسکرایب کړئ، شیر یې کړئ، استه فالو یې کړئ استه، او ویډیو تر اخره راسره وګورئ. راځم د عید د نوو فلمانو ته چې هغه بریکینګ نیوز چې شاید کومه داسې مسله پیش شوه، کومه داسې خبره پیش شوه چې هغه بریکینګ نیوز له تاسو سره شیر کوم. قدرمنو کتونکو د عید کې چې کوم نوي فلمان د ملک پر مختلفو حصو په پېښور او په کراچۍ کې د وړوکي اختر په ورځ لګیږي، په هغو فلمانو کې له لاهوره دا اطلاع ده چې په دې کې دوه فلمان سردار او بل فلم مای لاو، دا دواړه فلمان د ډېر غټ بجټ فلمان دي. په دې دواړو فلمانو تقریبا اتیا پنځه اتیا لکه روپۍ معاوضه راغلې ده. فلم سازانو په لاهور کې دا فیصله وکړه چې دا فلمان چونکې د غټ بجټ فلمان دي، دا به موږ ته خپلې پیسې را جوړې کړي او که نه. دا وړوکی سوال و چې پر دې سوال باندې فلم سازانو غور شروع کړی او اخیر دا فیصله وکړه چې د دې دپاره به په سوشل میډیا، په فیسبوک، په یوټیوب، په انسټاګرام، په اخباراتو کې به دا د دې فلمانو تشهیر کوو چې دا فلمان مشهور سي، نو سینماو ته به کتونکي راسي او موږ ته به دا اتیا لکه پنځه اتیا لکه روپۍ په فلمانو باندې جوړې سي او موږ به ګټه ځینې واخلو. یوه خو دا حواله ده، بل حواله دا ده چې د دې فلمانو تقریبا 90% نیمی پرسنټه کار پوره شوی وی، 10% کار پاته و. ګرانو کتونکو فلم جوړول چې کوم دی دا ډېر ګران کار وي، د دې لوکیشن وي، د دې کہانۍ وي، د دې میوزک وي، د دې ایډیټینګ وي، دا ګرد کارونه وي. دا ګرد کارونه چې پرکیږي دا وخت اخی، ټایم اخی، نو ځکه دا فلمان لږ پر شاسو. یوه حواله خدا ده چې دا د غټ بجټ فلمان دي. فلم سازان په دې پریشان وو چې دا موږ په داسې موقع باندې ریلیز کو چې موږ ته خپلې پیسې او ګټه وکړي، ځکه دا دوه فلمان سردار او مایلاو دا فلمان لوی اختر ته وځنډول، یعنی دا دواړه فلمان به د لوی اختر په ورځ باندې ریلیز کیږي. کوم چې مال تاسو سره په مخ کې ویډیو کې یو منجلس کړی ولی چې د کنکی اختر د فاره د پښتو یو فلم اوس خو می زړګی شوی او بل فلم ته صرف زمای، دا دوه فلمان به د وړوکي اختر په ورځ باندې د پېښور او د کراچۍ پر سینمو باندې چلیږي. او له دې سره سره یوه دا فیصله هم وسوله، یو بل فلم د شاهد خان او د ارباز خان سره جوړه، دا سره جوړه به هم د وړوکي اختر په ورځ باندې ریلیز شي. ګرانو کتونکو په پېښور کې به دا درې فلمان په سینماو چلیږي،
اوس خو می زړګای شوې ته صرف زمای او سره جوړه او د کراچۍ په یوه سینما مسرت سینما باندې با د پښتو فلم اوس خو می زړګای شوې دا چلیږي. ګرانو کتونکو په واتس اپ باندې ما سره ډیرو ملګرو رابطه کړې وه چې د فلمانو کره خبره رښتیا خبره موږ ته کښېږده، ولې چې په سوشل میډیا کې سم قسم خبرې کیږي، ځکه د هغو ملګرو د واتسپو په وجه باندې ما له لاور سره له یو ډېر باخبره ذرایع څخه دا پوښتنه وکړه چې د کنکي اختر کنفرم پیلمان به کم کم زینه وي. نو هغو ما ته وویلې چې اوس خو می زړګی شوې ته صرف زمای او سره جوړه دا به د پشاور او د کراچۍ او د خیبر پختونخوا پر مختلفو سینمو باندې دا فلمه چلیږي. له دې سره سره تاسو سره یوه وعده دام کوم چې انشاءالله ډیر زر به د دغو فلمانو ټریلرې تر ما پورې راورساږي او هغه ټریلرې به هم زه له تاسو سره شریک کړم. دا و د وړوکي اختر د فلمانو حال احوال چې ما له تاسو سره شریک کړل. چرته سیاسته په کومو کوڅو کې یاسته، کومو ملکو کې یاسته، په وطن یاسته، مسافر یاسته، له ټولو څخه په آخر کې اجازه اخلم. د خدای په امان.